د ټیک ټاک جنګي راولې ته په خپل منستري په کرسي کې نه ولی دا رندې خانه ده چې تاسو د منستري د سره قابل نه سره د منستر راوخه چې هغه ډیګراني پر روپو اغستې دي الان کې دا هغه نه تعلیم هم نشته تا خو ستاسو حل نه ده بجلی ته وګوره خدای مې نه قسم کوي ګوره اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم تا بستا شو حل لے بجلی تا گورے خودے میرے قسم کی بجلی نو نے خبر ادا کو پن منسٹران باندې خبر ابا کو زب دی فیس بک باندې نما منسٹر پخپل کرسی بدک کے نو تم ما تو وے د ٹک ٹاک جن کے نہ ولے تا پخپل منسٹر پ کرسی کے نے ولے دارن دی خانہ دا ہاں تما تا تا خبر او کئی تا تا منسٹران چی سم ردی چی کم یو منسٹر پا خپل کرسی یا پا دک کے نو یا پی دا ٹک ٹاک جنائی کے نو والا یا پی دا ٹک ٹاک الگ کے نو نو پا خودے میرے قسم بھی گورے دا واو رہے گورے سیستا سو تا منسٹر رہے دا سر قابل نئے لیکن تا سو صرف تی چند تا پاتی شوئی شا تا دا قیدا زم تصویر لگے دا لے او سکو دا اگر تم را عزت کم شو جو مطلب دا رہے چی پا کرسی بو حتا شاہ تا بدک نیس کل پا کی سنگل خٹک رائزی او کل پا کی رورا پا دگان کینے او کل پا کی ملیزائی کینے او تا لکر تا لکر منسٹر رہے کرسی تا سو پا شرمونو و شرمو رہے سخو دی عمران خان تاریان یما پا خودے میری قسم چی دا تاریان یما دی منسٹرانو تاریان یما چی رورا دیخ پا کرسی پری دی او پا دک تی پری دی او سنگل خٹک تی پری دی او پلانکیتے پری دیو ڈنگیتے پری دیو شاہ تا یو طرف تر پاکستان جنڈا لگی دیلے و بل طرف تا بلا جنڈا لگی دیلے نو لوکو تی حق لزدہ کئی لوکو تی شعور پزان کی پیدا کئی تاسو خودی گرانی پا گروپو آغستی تاسو ہم بڑا خلق کئی راش چی ذرہ تا پاکی منسٹران وخیم سرہ تا منسٹران وخیم چا خودی گرانی پا گروپو آغستی دی آلن کی دا گو اتنا تعلیم ام نشتا نو دا قسم خلق کے نول پا خپل کرسی باندے چې وسړی منیسټر یو هغه پدګ راولي چې راځي تمه په دې کرسۍ باندې تصویر ورکا ولې دا چې ترندې خانه ده کستا دفتر ده نو یو خبره ته کوم چې کم منیسټرانو دا غلطي کړي نو کستا پیکس روغي نو په پیکس باندې تا ته ما یو لیټر در لګره دا کو ګور او کله په دوباره مې ته درولې غونو بیا په دوباره باندې باندې درولې غو ته کو تتلې شي لکه دا یو خبر زما اوره ګوره زما ټوک بو کاته نه لګي ګوره دا یو خبر زما اوره منیسټر به هغه په خپل کرسی په تک کې نه لکه دا څومره په خبره ده کله پیرورا ریم شاره سي کله پی سنگل خټک را سي کله پی بدګان نه سي تاسو کې نه لکه تا خو دفتر نشو تا خو رندی خان نشو قسم په خدا کې دی رندی خان نشو لکه تاسو دغه تا خو لکه د تاسو د کرسر څخه حیا در پکې نشته سر لکه بالکل حیا در پکې نشته نن نفس که په سرکاری کرسی که هغه د منیسټر کرسی که هغه د هر یو کس کرسی دا د بدګانو دپاره نه دي نه دا د ارمشا دپاره ده او نه دا د بل دپاره ده او نه د بل دپاره ده لوکوټي احتیاط کوئ لوکوټي د دې کرسی عزت وساتئ ستاسو پاتې مې عزت نشته نو د دې کرسی عزت وساتئ کم از کم ډېره مننه چې ډېره شکریه